تاسو له دا وخت یو افسوسناک خبر درکو په ذلت ورغر جذبه کلی کې د خاورو کمر را پریوته دي چې لامل یو لس کسان په حق رسیدلی دي. تاسو له دا وخت یو افسوسناک خبر درکو په ذلت ورغر جذبه کلی کې د خاورو کمر را پریوته لامل یو لس کسان په حق رسیدلی دي. په دې اړه نور تفصیل اخلو د خپل همکار نصیب یار نه. جی نصیب یار، څه تفصیلات دي؟ جی بالکل، د خاورو دغه ګټ چې دا تیره شپه د ډیر باران وو په هغه کې دغه په دوه کورونو باندې را پریوته دی چې له کبله یې یولس تنه چې دي هغه مړه شوي دي او دوه تنه چې دي هغه لا تر اوسه هم لاپته دي. په دغه کې د دوو کسانو د زخمیانو اطلاع هم ده. پولیس وایي چې دغه ډیر باران دوران دغه د خاورو ګټ چې دا په دغه کورونو باندې را پریوته وو چې له کبله یې دغه حادثه مخکې ته راغلې ده او بیا دغه یا چې وو نو د ډیر باران د وجې دغه کورونه چې وو هغه د نهر ته نږدې وو، نو هغه ډیر اوبو بیا دغه لاشونه د ځان سره وړي دي. نو په دا چې کوم لاپته لاشونه دي د دغه تلاش روان دی. مقامي خلک او پولیس چې په دغه کې مصروف دي دغه امدادي کار روانې. په دغه کې شپږ ماشومان او درې زنانه هم شامل دي د دغه دواړو کورونو کې. په دغه کې یوه زنانه او درې دوه ماشومان چې دي هغه لا تر اوسه هم لاپته دي. په دغه کې چې کوم د زرای وایي چې دغه سره نږدې چې کوم کورونه وو هغه بیا هغه امدادي کاروایو کې حصہ اخیستی وه او پولیس بیا سهار دغه ځای ته ورغلی دی. د انتظامی غړي چې دي هغه لا تر دې دمه امدادي کاروایو کې لا حصہ نه دا اخیستی. جی ډیره مننه نصیب یار چګرجی د تفصیلاتو راکولو.